زما د کرکټیانو کې هغه کلریانو کې غیرت ختم دی داغی شٹ اوچت کا داغی پا شٹ باندے دا پیپسی اگا نقش پروت تے دا دا یہودو کپنی دا مسلمان ماو تا تا 10 معصومان شہیدان کئی تا دا پیسو دا پارا دا یہودو شٹ واچو او داغی پیپسی مشہورتیا کے تالا پہ پیسے ملاوی گی اے کلاری ستا دی پیسو باندے دے اللہ طرفنا لعنت راوریگی ستا بچے محفوظ دے پاکستان کے ستا دا فلسطینی بچی باندی درد نہ کپکیگی ضرورت پہ درد نہ کئی دو درے معصومان دی مخون مبارکے دا خورو نہ ککڑ دی مبارک زکا دی چھ دا گناہ معصوم دی مخون پا خورو سخوا دی و مسلمانا چھ ماو تا خپل بچے وینو او دا غم مغز خائی ماو تاولا پا قرض صابون راخلو خود بچی مغز صفا کو ماو تا قرض راخلو خود بچی تا نوے کپڑے اچھو ماو تا دبل مرے ماتو خود خپل بچے صفا ساتم کلاری صاحب تا چه دا یهودو دا کپنی لگولی دا تد اگا فلسطینیانو دا بچو دا وینو و اگا دا غوخو پزای باندی تخپل بچی خوشحالے دا بل بچی دی اجاراول اخپل بچی دی خوشحال کرا